دا ورور سوال کړی دی او ډیر ناشنا سوال کړی دی. یو کس وی چې دا دین آسان دی، دا د مولیانو ګران کړی دی. دین آسان دی، مولیانو ګران کړی دی. د اختر په سحر دومره رش او ګڼ او د څارویو بد حال جوړ، نو که د شپې سړی قرباني کړي، خدا ته الله دپاره قرباني کوي نه دي کیسې. او زه به ورسره دا ټکې زیات کړم، مطلب یې دا چې لکه سینه پراخه ساته. دومره سختي موږ سره سره کې سحر کې او شپه کې څه پراخ دي؟ یا سحر اته او نهه بجې څاروی لالول، یا د شپې په لس یولس بجې راسملول او لالول، مولیانو سختي جوړه کړې. جواب د دې مسلې ګوره یاد کړي، عالم سره ذره برابر اختیار د الله په شریعت کې نشته. ذره برابر عالم خو پرېږده، د امت چې کوم علما دي، د رسول صلی الله علیه وسلم سره اختیار نشته چې د خپل طرف نه زیاتې کمې په دین کې وکړي. بل بچا سره پیغمبر سره اختیار نشته. د پیغمبر کار څه دی؟ به څه چې ورته الله ویلي هغه بیان بلغ ما انزل الیک. بس اوس علماء ته د دې پیغمبر وارثان ویلې شي کنه؟ نو د دې وارثانو څه کار شو؟ بیا دین بیانو کنه؟ دین کې نوی مسلې راوسته نه. دا اصطلاح غلطه ده. چا ویلي چې ها یو عالم که یو مسله کې خطا شوی یا قصدن یا ناپوهی اگر دا کار کړی، دا به چېرته یو فرق دو کار دا کار کړی. نور عالم عالم پرې د عالم نیکه په دین کې سختی نشي راوستی چې الله بهکې سختی نه جوړه کړي. دویمه مسله دا یاده کړي، موږ ځان ته بندگان د چا وایو؟ د الله. او د بنده کار څه دی؟ خبره منل د مشر. ته چې د چا بندې هغه چیرې ته څه وایي هغه به کوې. هغه رب د دې قربانۍ وخت مقرر کړی، هغه وخت دی څلور ورځې، د لوی اختر د څلور ورځې. ګر که بعض علما درې ورځې یادې، خو نه تحقیقي کول دا دی او مشهور هغه دی چې د څلور ورځې شروع کیږي. دا وخت د اختر د منځنه بعد ختمیږي په څلورمه ورځ د نور ډوبېدو سره. بس مړه دین دومره ګران خو نه دی؟ موږ به په دې پنځمه وکړو کنه؟ بازار بم خالی، ریټ بم را کم شوی، سم خیال دی؟ مولیانو سختی جوړه کړې ده. یا وختي به وکړو لکه دا یار چې وایي چې څه ټایم به وکړو؟ د شپې به وکړو. نو چې خلک مانځه نه راځي، نو دوی به د ګډ نه موتي، چې کار به مخکې کړی. دې کې د هیچا دا اختیار نشته چې هغه ګوتې ووهي. یو حدیث سره روان دی، یو مسله کې زه به ذکر کوم. یو صحابي راغی په رسول الله سلم پسې، ویا رسول الله، کله چې رسول الله سلم مونځ وکړو قرباني شروع کړه کنه څاروی حلالو، ویا رسول الله ما خو د منځ نه مخکې حلال کړی. پیغمبر ژوندی دی دې ټیم کې، دا سړی د مسلې نه خبر نه دی. رسول الله سلم ورته ګډ ستا د غوښې ګډ دی، کور لدی غوښه راوړې ده. بس کور لدی غوښه راوړې ده، قرباني ده د مانځه نه بعد. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دومره گنجایش نه و چې دې مسله کې ګوتې والی وی او داسې ویلی چې سړي ته پته نه وي. زه خیر دی دیسې، زه خیر دی دیسې، زه هغه دیسې، زه دا دیسې. نه، ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپله حلال او حرام نشي کولای. دا کار دی دغه حلال او حرام موږ ته بیانول چې الله ورته بیان کړی دي. ورسېدی په دې مسله کنه؟ نو د وخت نه مخکې قرباني کول غوښې دپاره، کور ته یې غوښه راوړې ده. او حدیث کې راځي صحیح بخاري صحیح مسلم کې، من ذبح قبل الصلاه فانما يذبح لنفسه، چا چې د مانځه نه مخکې څاروی حلال کړو نو د ځان دپاره حلال کړو. ومن ذبح بعد الصلاه، چا چې د مانځه نه بعد څاروی حلال کړو، فقد تم نسکه، نو د ده عبادت پوره شو.
دقش انا الفاز دي هديسك ادينا اخو بك سبون جايشتي خبري ديك لي بوريان قلت ني شي واحد انا ننسى با بدي سوشيال ميديا باندين با علماء بس دا خلق لي جاي دي چرته يو كس مر لي واغا چتر باب بس خپو غريب كسي چل شو زله ټک کړي چاو دي لي شو کله خو مزه کسي نه خو زه پرون دي کسي نه خبر شو وسو رجل چې مې کتو رباب کته او رباب بر ما یې راسي و خلک لګي اس هوا بر الوتی په پښتنو باندې د رباب زګه جختر روان دي بیا نن مې دا مسلو کته چې دا شقې سره نو دای ولا چې د مړ له رباب وسره و رباب نه من کړه و بیا چې دې مړ شوی دو په دغه غم کې مړ شوی دو نوس رباب او رباب والا اوی د خپل خپګان او غوسه ټول په علماء وباسي بلکې نن مې یو ویډیو کته چې داګه په غم کې دا غالک په غم کې ډمان راوستي د رباب ټنګي او چې له چا سره په خپ کېږي یو ځل دې ټکو کې و چې نو زه به یې له بیسه خپ کې لکه یو سړی وس ډمان راوستي او کې نو لري د مړي په مونږ ته بازو ته پاتې هاوی یا لاس نیو کې پلاس نیو کې نهستي داګه وی رباب مونږ خپ کې او زموږ زړه په ټک کې چوي ځه چې دا به کوم خوش نصیب وي چې هغه مړ له خلک پسې باچو وي رباب پسې وي ځه طبيعي طرف ته روانې ځي په خبر زم په کول په کار ځي چې الله رباب نه حرام کړی کنه علي بن شه حرام کول دا یاد کی او الله حرام کړی دی نو مور دې سي بچي نه دی راوړی سر د پیریانو او انسانانو او ملائک او چې څومره مخلوقات تیرا جمع شي دوی نشي حلالولی دغه چې رب حرام کړی دی نو خبره مې دا کوله چې د علیم په یو شي حلالولو حرامولو کې سکار نشتی بس دیو پیغام د الله رسی خلکو ته